أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. سورہ زمر مکی سورت نزول کے 59 رستو د سورہ سبا نا نازل شوے دے درشتم سپارہ سورہ زمر دی سورت تا سورہ غرف موئے رستو دے بیان پخپل را روان دے سورہ زمر ورت زکوئے زمر ڈالے توئے د دې صورت په آخري رکو کې د دوه ډلو بیان دی. یو ډله جنتیان، دویم ډله جهنمیان. مقصد د صورت یو دا العبادت لله وحده، عبادت صرف د الله په کار دی، د بل چا نه دی. یا مقصد د صورت رد ذکر کوي باغ چا باندے چی اغی وی منگ دیو تا چغوائیو دی خلکو تا چغو ہو او دیو با اللہ تا وی باغ کسانو بانے رد کئی او دا اوصاب دا مومنانو دا مشرکانو ذکر کئی. دا دی صورت مقصد ابن کثیر ذکر کرے دی اغوائی مشرکانو به بوتان جوړ کړو او هغه بوتان داسې جوړ کړو په خپل ګمان چې دا مقرب پرشتې دي، دا جبریل له او دا اسرافیل له او دا میکائیل له او دا ازرائیل له، نو چا خو لیدلې نه دي، خو په خپل ګمان دغه شکلونه به بیا کې خود ځان ته او دا هغه عبادت به کاو. چا به د تاسو ګره دی ولې عبادت کوي؟ وی دا دیو زکا عبادت کو چی من دا دیو عبادت کو، دا ملائک دی پرشتی دی، دیو با اللہ تا زمنگا سوال وائی، اللہ با زمان سوال قبل ہے. لو اعلان جائی تے جوڑا کڑا رد کئی اللہ پا دیو باندے او دا دی شبی دا رد کولو دا پارا اللہ انبیاء را لے گلی. مارا تا پخانا ویلی دا قرآن مقصدی خبر ادا دا الا عبادت للہ وحدہ، دا اللہ ایک یواز عبارت بکے دا مخلوق عبارت بنکے، مخلوق دا با متازی نکے، مخلوق دا با سر نٹیٹے، بس ستا دا سر بسری پا سری پا رکو پا سجدہ کے اللہ دے، مخلوق دا با نہیں. او اسم خلق ہوئی دا خبر دا وسوئی خلق چوئے سڑے چی جج لزین وزان وکیل ننی سی، اسم ہوئی جج لزین سڑے زین وزان وکیل ننی سی، نو ایمنگ اللہ لزان وکیلان نیولی نازبینان نیولی خبر دے وائی صحیح دا. خو جج لچ سڑے وکیل نسی نو جج ستا دا حالاتو نا ندے خبر، او اللہ خو ستا دا حالاتو نا خبر دے تا قطع سن نسبت کی. دویم تا اللہ و جج برابر ہے دا تا بیت سا تو خلاولا دا اخبال جملے دوبارہ وائی بیا ہوا ہے تا اللہ و جج برابر ہے دا خبر دے ٹھیک ندہ. یا قانون دا دے اسو با انگلیش خواہی لے ڈاریک او این ڈاریک چومر چی حروپ و واسیتی زیادی گی دا شورانی گی ز سوال جواب دا توکم برای راس مخامخ آبا یو شانی، لیکن زدہ تیویم چی پلان کی تا دا خبر اوکا نو کی دے شیدے زما دا آگی خبر پشانون نکی دے بکی دا زانت سو جوڑ کی او آگئی چی بیا بلتا ہوئی آگئی چی بلتا ہوئی شوران شی. زمان دا دے خلقو دا اورانی اولی ڈیری دی، زمان دا دے خلقو دا یو بل سردانا لگی اولی ڈیر دا، دا پا دے سوال جوابو نمانی شوران شو. کستا دا چا سر نلگی آگا تا مخام خوایا چی تا ما تا چوی ستا پڑا کی چو اوی ما کلوی چی اولی پلان کی نوی آزما خوال راغلے اوی چی تا دے دسی وغیزتی چا خبری نمان دا دے یو خبر تحقیق نکو
خو پلان کی ویلی او پلان کی ویلی او پلان کی ویلی هغه چیز ټول وران شي. د دې وجه نه چې تا الله ته سوال کوې نو په یو ذات ته سوال کوه، په خپله خوله باندې وایا، ایک یوازې وایا، ودرېږه ورته. قرآن څه کوي؟ تنزیل الکتاب من الله العزیز الحکیم، نازل ایدل دی کتاب دی در طرف دا غزادنا، العزیزی چی زورور ذات دے، الحکیم حکمت والا دے، زورور ذات دے، اشارہ دا صفات دا قدرت تا، حکیم ذات دے، اشارہ دا صفات دا علم تا، زورور ذات دے، ہر سینی ہر ستگوری، حکیم ذات دے، ڈارک دین نسی، چی تزمائے بارت نکے، بل چاہتا سرخ کا تکے، حکیم ذات دے، ہر کاری دا حکمت نہ ڈک دے تا تلا چوئی نہ چوئی نہیں وے کنا بے دی پری دینا. اِنَّا اَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ، یقیناً من نازل کرے دے تا تا کتاب دا پارا دا خکار کولو دا حق، بالحق لیزار الحق، یا من نازل کرے دے تا تا کتاب بالحق پا حق مسئلہ باندے، مسئلے ٹولے حق دی. قرآن آرہ مسئلہ جی شروع کی نو چی پورے را پورے تی وہ تیرے نی پری دینا. فعبد اللہ عبادت کو دا اللہ مخلصاً چی خالص کون کے لہو دی اللہ تا دین دا بند گئی، الدین دا غاڑے، الدین دا چغے. اخلاص ستوئے تمیز العمل من العیوب، عمل جدا کول دا عیبوننا دا نقصاناتنا، کتمیز اللبن من الفرس والدم، لکا پی چی سنگ دا غوا میخن الوشی نو دا پیدا سی دی چی یو طرف تا دی غشان دی و بل طرف تا وینا پا منز کی پیدا دی سی، نپکی دا غشان ہوئی نپکی دی وینی ہوئی پاک سال، لکا سنگا چی دا پی چی دی دا جدا دی دا خارشنونا دا غشانونا دا وینینا، دا قشان عمل با دی خالص کی دا اللہ دا پارا چی دا بل چابے کی چا نکتا نہیں، بل چابے کی مسئلہ نہیں. او دے دوی لکی کہ اخلاص دا عمل، قرآن زور لگے پدے بانے چی اخلاص کوا. مسند احمد کی حدیث دے چی یو سڑی دے چاہ دا پارا عمل لو کو چی ما تو پلان کے خووے، اما تا اس تو وقتی دے جمعہ گھنٹ تقریر پدے کر چی ما تو پلان کے خووے، دے جماعت کار کم چی پلان کے رہا تا خووے، دے دین کار کم چی پلان کے رہا تا خووے، منس کم چی پلان کے رہا تا خووے. زوانان چی اکثر من نکے و دے پلان نہ تنگی گنا، نو آغا چی منزل را چی نمون نکے اکثر بیاودہ سودری گی، او پس سب کے خپل پلار سنکے رو سنکے چی دے پا کم زکو لڑ دے، نو بیا بے کہ سنت منند نہیں سیدھے تلی چی کور تا لڑ چی نو پلار رو دے مند وہ لے تو پلان کی زکو لڑ نوی آغا پا خواہ کے چی دے پلان کیا لڑ جا گو رشت چاہ دے جو منز بے کڑے اللہ کہ دا تاغلا کے کتا اللہ در ازاد پارک دا خو تاغلا نکے کلا نا کلا چی سوک مانزل لڑ نشی نو تا پوست دیو کی من چا کڑے ہوئے نو اکثر با جماعتونو کی خو مختلف کسان منز کی نو دیوی پلان کی ویچا نو دیو تو پا قص ہوئی منز ما کڑا ویچا نا نا وی بیگا آقا کڑا و وست بلک جا کڑا نو غلط شی مانو با داشو تو من ندے کڑا کن دے آسی را گل لے نو من خود اخلاص دا عمل دا ندے دا اللہ در رضا دا پارا بے کے مسند احمد کی حدیث دے چی یو سڑی دا مخلوق دا پارا عمل کڑے قیامت کی بور دا اللہ وی ورش لاتش بسی خوالا بدلتی وارا تا مانا نہ دے کڑے کمال دے کڑے وے چیز دل بدل در کم خطا بل چالا کڑ لے چیز تدا غن خپل بدل واخلا. فعبد اللہ عبارت کو دا اللہ مخلصا اخلاص کو ان کے خالص کو ان کے جدا کو ان کے لہو دی اللہ دا فارات دین دا چغی الدین دا غاڑی الدین دا بندہ گئی الا خبر دا للہ دا اللہ دا فارا الدین الخالص و بندگی دا پاک دا شرکنا الدین الخالص و بلن دا پاک ساکا سری پا اللہ تا بچے گوئے عرض ہے کہ وہ یا اللہ مدد او پا دے کہ عرب دیر کلکت عقیدہ کی دیر کلکت نور پا عمالو کی بے پر عقید ٹک دا خو پا عقیدہ کی بے منی دا قسی بسی اور دنی ٹھیں گی منس من خو ٹول ٹینشن یا نہیں زمان خو دا ہر چیز نیا رہے او دا خو اللہ رہا ہمو کس خدر خلق خشو خواب ایدی سوی پا زیارت کی میں ٹھوپے خلق سوک براوڑی تولو بھائیو بتا قتل ویدی چاپلار بھائی راوڑی نا خنک ولی وی مڑی پانسی مڑی پانسی وی او چی آل تا با ایلم مانگن چر تا کشو کو کنا ورکش غمونا دو بیا لار نو معلوما دو گونی نا بیاری دو دو بوٹی نا یریگی دو سوری نا یریگی مثال پشان دو مخرور دے مخرور ما اکثر دار سن یریگی
ننا الا خبردار لله اذا الله دفر الدين الخالص بندگی د پاک د شرک نه الدين الخالص بلنه دا خالصا پاک ساکا الله د پاره خالص بلنه دا بل چا د پاره نشتا سورہ رات کے وے کنا خالق لکل شین هو الله پیدا کون کے دار سزا غ اللہ دے نکار جوڑون کے پار چیز کیا گا اللہ دے نکوا پار چیز اللہ دے نو دا ٹول دلائل چیزی کر کے نوے پوہ دے پار چیز باندے اللہ عالم بکل شین ہو اللہ نو بیا رستوے لہو دعوت الحق دغا اللہ کرا مدد بلچا دا چغموا چی دا دا پتو لگے دا چی پوہ ہم دے عبادت ہم دا غد دے خیر او دا نفع او دا نقصان دا کارون والم اللہ دے ہر سکولے شنو اللہ تا چغا کالہو دعوت الحق اوی چی مخلوق تا چغوئی ان مثال بھی ذکر کر لے وی مخلوق تا جتا دا مخلوق نا چغوارے دا غیر سے مثال لے لکسڑے دا کوئی پا غاڑا والا رے و جوری ہو بھئی رسائی نشتی بوکا نشتی ایت شے نشتی انپم نشتی بلس نشتی او دے چغوئی چی اوبو برا رو خیجے اوبو برا رو خیجے نو دا اوبر آخطے نشی نو دے مشرک سوال قبل دیم نشی وما دعا الکافرین الا فی ضلال تو کوئی لیوانے ایسی علا خبردار للہ دا اللہ دا فارات دین الخالص و بندگی دا فاکسا کد شرکنا والذین آکسان اتخذو چی دیونی ولدی من دونی سوا دا لانا اولیاء مددگاران اولیاء عبارت کون کی گورا دا مخلوق نا علاوہ چی بل چاہتے ہوئے چرا مدد شاہ یا عبودو نا ہوں دا غیر عبارت کے ولی دیوئی ما نا عبودو ہم عبادت نا کود دے خلقو اللہ لے قربونا الاللہ زلفا مگر چی نزدیک منگ اللہ تا پا مرتبہ کے قرآن پاک پاک خبرے گئی وی دا خلق چی دا بل چاہ دربار دا زینو ولی وی دا دے دا پارا دیوئی چی منگ اللہ تا نزدیک پا عبادت منگ با دیو تو ہے دیو بے اللہ تو مشتکان دو قسمیں کرنے یو قمقل یو لگو خیل فاغو کی گورے آجی قمقل ان آلار شی او خزد اسی نسی کئی تال راغلے میں یار چتک کولے شی او گورے پتا بشی گورے بل چوک میں نشتی دا قمقل مشتک دے او چی آغازان تو خیار وی پاغو کین آغد اسی وی زخو تال راغلے نو تال لا تو ہوئے گر نستا پا دے جو بان چپل پروت تے نتے ہو تو اللہ حدیث کی خرازی نبی اسلام و ایزا ہم آحدکم فل یرکاو رکعت ہیں کل چی او کار تے گران چھن دو رکعت نہ پلو کو دا اللہ نہ واڑ اللہ وے چیز در کوم کنا من خدا نہ کو گن من گے دبل چانہ واڑ ما نعبدہم من عبادت نہ کو دیو الا لیقربونا الی اللہ زلفا مگر دے فارا چھ من نزدیک اللہ تا زلفا پ مرتبہ کے سورہ یونس اتلسم ایت کی وے ویقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله وے دا خلق چی دیو من سفارشیان دے من خلاص ان کی دی دا اللہ نا من بدا اللہ نا خلاص کی اللہ ویا تو نبیون اللہ بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض ما تو خوبت نشتی چیز دی را گیر کما سوک بدی خلاص کی زمانہ خوکتا زمانہ خب ہوئے گی نا تا تو اے پتا تو اے ما تو خوبت نشتی امام راضی رحم اللہ تفسیر کبیر کی لکلی دی وَنَذِيرُهُ فِي هَذَا الزَّمَانِ اشتغال كثير من الخلق بتعظيم قبور الاولياء على اعتقاد اذا عظموا قبورهم انهم شفعاء عند الله تفسير كبير کہ امام رازی رحمہ اللہ وے زما پ زمانہ کہ خپل زمانہ رہتے وے خلق دا قبرن عبادت کئ او دا غی عزت کئ دا قبرن وے پدی نیت کو چ دیو زمان دا اللہ نخلص کی کہ اللہ من تسوین دیو من خلص کی اغوی زر تر خپل زمانی قصہ کو شاہ ولی اللہ رحم اللہ کتاب دے تفہیمات دویم جل کی وئی کل من ذهب الى بلدت الاجمیر او الى قبر سالار مسعود غازی دا غا زمانہ کی دا غا بسوکو وی آر ها غا سوک چیزی اجمیر تا دا اجمیر ندے او یا الى یازی قبر سالار مسعود غازی تا دا سدہ پارا لی اجل حاجت نیت لبوا چی زما سا حجت تیال توی طلب کما و غبر علاو کی فقد آثم اثمن اکبر من القتل والزنا دا تو امرا گناہو کو چی دا قتل او دا زناو نیم غٹ کارو کو ناروائی وکڑوئی زناو نخب توبہ و باسی قتل جگ توبہ و باسی تو خمو شرک شوئے علامہ ابن تیمیہ رحم اللہ لکلی بھی فتاوہ مصریہ کے من ظنان دعا اندال قبور ابزن من دعا فی المساجد
د یو سړی دا ګمان چې زما دعا د قبرونو سره خ قبليږي په نسبت دا غي چې زه د الله کور ته راشم دا وینه قبليږي. اوس هم خلک دسی وای قبرونو په خوا کې وای دعا خ قبليږي. علامه ابن تیمیه وای فقط کفرا وقد اتفق ائمه المسلمون بذلك. دا سړی کافر دی وای ټول خلکو باندې اتفاق دی. زه نه وایم علامه ابن تیمیه رحمه الله وای نو سو ایمان عبدو منگ عبارت نکو دلیو اللہ لیو قربونا مگر چی منگ نزدے کیل اللہ اللہ تا زلفا پا مرتبہ کے پا درجہ کے. دا زانان بوئی چی دا سر روزان پا دی باری لگی خدا تا سالو پا دا سڑی تو لے گی سڑی بلزی تلڑ چی او دا دلوی مخلوق ہے اوری دے دا پا روی بلزی تا چلاڑ چی توینی دا خلق وینی اڑو برا تا یشی گی پا غزے کی چی دا سکی او دا خلق سکی او دا رکوت سکی او دا سجدہ سکی دا گرباتیانی پکی چکے او دا گولونا پی چکے او باری اخلی او گولونا پی غرزی او پولی خرسی گی اغور سر گڑی وڑی کی او بیر اوڑی او زان خوری او دا غیر پورا دا بی زمزم آغا او جوڑی کری پورا او آغام دا سی کل پا سترگو کی غرزی او کل پا پوز کی غرزی او کل پا وق کی غرزی اغا او بو پتا نلگی چی دا او بدا کم طرف او دسی نبا چرت دغا لوی سڑی ولی چرت دا ویلی چی زمان دی قبر تراشا نہ بورتا دے لوی ولی چرتا ویلی چھ زمان او غواڑا نہ با چرتا دا آغا کتابی پا دے باندے خو بس دا خلق دے ولی ونی شوی دے او زان لے او کار جوڑ کر مندہ دے ہوگے فیما پا آغا سکے چھ دی دیو دا خلق پا آغے کے اختلاف کون کی ان اللہ بشک اللہ لا یهدی مانے تو بگو رہے ان اللہ بشک اللہ لا یهدی نداخل جنت تا من آغا صوبو و کادمون چاگا دروغ جنی او بل کفار ډیر ناشکر دی د الله چې دروغ جنې دا وای چې مونږ ته ویلې شوې دي چې زما قبر ته راځه کاذب دا خو دروغ جن دی الله ورته دی ویلي کفار ډیر ناشکر دی د الله د نعمتونو الله د سره خ کړل او تبل طرف ته ځي. دنیا کې یو زمیدار ولا کې سړی ته پټیا والا کې قلبا و تا والا کې دادی قلبا دا دادی یوی دا هر څه ورته سره ورته والا کې تخم ورته والا کې او بیا دا مالک دسی روان شي چې دا بس دغه پټی دی وی کر او زلاړم او دا دیقان دا کس ولګي دا سر او دار سر والی او پردی پټی کری او مازیګر نروستو ماښام چې مالک راشي او د خپل پټی دی دسی وګوري چې په دې کې څه نشتی. نو که دا مالک غیرتی وي نو دغه سړی خو به ښه څڼوالی لول خو ورته وخیږي او بیا به ورته وایي دا لوښي لرګي دي لرکوه که نه هر څه دې په خوړ کې وپراتی. لیکن کدغه مالک ورته سو نه وای او پړه باندې تاو تیر کی نو صرف دومره خبره ورته وکی چې الله دې خصاته د اسو چې نکړي وای دی وکړو او چې بیا دی وینم رزق الله را کوي خوراک الله را کوي سترګې الله را کړلې اندامونه الله را کړلې او جوړې را کړلې زکه د دین لوی جوړواله نشته وای روح سیات اختر دی چې سړی په صرف جماعت تلې شي عبادت به کولای شي او مخلوق ته محتاج نه ای د دین لوی احسان ببل نه او دا هغه چاته پته ولګی چې دا چانه ول نو دا هر سره سره الله کړی وی دا غې باوجود ته د الله دربار پر دی او بل دربار ته زی غیرتی ذات ته سره ته نه وای صبرناک ذات ته سره ته نه وای خو کراګیر یې کنه چل برته وخی مې دې پری دینه ان الله بشک الله لا یهدی نه داخله جنت تا منا غسو کو کاذبون چې هغه دروجن کفارون ډیر ناشکرای لو اراد الله ان يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. خلق وی چې دا الله نازبینان شته دا الله الوال شته خو چا دې پته نشته. جواب کوي الله لو اراد الله کچری اراده لري الله ان يتخذ چنی ولې وی ولدا بچه لاصطفى نو جوړ کړي به او چون کړي به او مما دا مخلوقاتنا يخلقو چې پیدا کړي او ما څه یشا او چې اراده وا که الله د ځان د پاره بچي قتلې ولده قتلې نو بیا په تمام مخلوقات کې چې څو غوړا بد الله بچو او په تمام مخلوقات کې غوړا نبی دی نو چې نبی د الله بچي نه دی نشي کې دی نو بل بل څوک شي. او نبی اسلام وایي رستو براشي او صورت کې قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین کدا الله بچي وین وای اول به ما عبادت کو زکه زبا عبادت کړي رہے رسنا کیم او زه الله ته ډېر نږدې یم په عبادت نو چې زه یې عبادت نه کوم نه بلې ولې عبادت کوي. سبحان او پاک دی الله د بچینا هو الله د الله الواحد وی کی او د القهار زورور دی
گورا ٹول صفتونه د الله د زور ورتیا دي د غصه اول وی عزیز دے وسوی قهار دے زورور ذات من خو اکثر دے سی وای الله ک گناونه ک وار سو ک وی الله غفور الرحیم دے پدې کې شک نشته ک پدې کې څوک شک کوي چې الله غفور الرحیم نه دے ما خو سره مسلمان نه خو لیکن دا الله خدا د صفتونه یواز نه دی کنه دا الله په صفاتو کې قهار هم دے دا الله په صفاتو کې جبار هم دے دا دواړه صفتونه دیم ځان ته مخامخ کا یو صفت پسی مزا اس دلائل ذکر گئی دا اللہ بچی ولی نشتی خلق السماوات پیدا کردی اسمانونا والارض ازمکا بالحق دا پارا دخکار کولو دا حق یو کبیر اللیل آران غاڑیش پیل رال نهار پورز یو کبیر اللیل تاوهیش پیل رال نهار پورز و یو کبیر النهار تاوهی ران غاڑی ورزل رال اللیل پشپ باندی یو اگدی نو بلا لندی نو بیای اولتا کی کلا داسی چپ جمی کے دمازیگر بانگیر دا وقت و اشپا اگدائی خو پا اوڑی کے وشپا لنڈی گی رو روز پا مخوا کی اسم لنڈی ندی اسم لنڈی ندی خورا روان وقت دے چپ دی اگدو کے اگدو شپو کے منزل سار مندر ریکڑے پا لنڈو کی بدا کمی اگدو پا لنڈو کی خوش ماب ماب دے خو چپ دی اگدو کے تاوہ نکنو خلق السماوات پیدا کردی اسمانون آوال آر دزمکا بالحق دے دپارا دخکارا کولو دا حق یو کبیر اللیل آران غاڑی را تا وحی شپی لرا پا ورز باندے و یو کبیر النار تا وحی ورز لرا اللیل پشپا باندے تکویر ویلے کی کور العمام پٹکی تا وی پٹکی دا اول دسی چار چاپی را تابیگی دا شان دا شپا ہم دسی زی کل ورز اگ دی کل شپا اگ دی و یو کبیر النار او تا وحی النار ورز لرا اللیل پشپا باندے منگی استاد بھائی کتاب کی لکھی کور العمامہ ول پٹ کے چی آیا پدے بانے سجدہ کی یو کن کی نو کتاب والا چرتا غلط شے نا غلی کلے کور الحمامہ دا عمامہ نے حمامہ جوڑ کر نو یا استاد نہ چاہتا پوسو کہ جدا کور الحمامہ سے مطلب دے یا غوی وی چی فخا پخا بچی خلق کو سجدہ کولا نا کوترے بہتا لکے ایک دی خودا نو آسڑی با پا کوترے پا لکے باندے سجدہ کولا نا کہا گنا ہی نہ دکوترے پہ لکیم سجدہ کی گئی خیر اس کوتر تا دکیرے چھے ہمیں سجدہ ہوکا اچھا لیوہ نہیں دا نوی بیاور تا شاگرد ہوئے چھتی سینہ دا کتاب والے ویسل دا روا چھو جیتے زمان خب ہوئی خجوتی سیور تو ہوئے کنا کتاب غلط شو دے کنا ویو کبیر النہارا تاویا نارا ورزل را لیل پشپا وسخر الشمس آتا بے کڑے دین ور والقمر اسمومائی کلو یجریار یو روان دے لیا جل مسمن پنیٹے مقررے الا خبردار هو العزیز دا لا ضرور دے الغفار دیر بخون کے دے امام رازی رحم اللہ وے اللہ پخپل کتاب کے دا انسانانو دا ماپی دا پارا دری نمون اگ دی پل دری نمون اکثر وے کلا اللہ وے غفار کلا وے غافر کلا وے غفور او دا درے والا درے نمون ازک اگ دی کله انسان لگ نہ شکرے کله انسان زیاد نہ شکرے کله د حد نو مغوخ دی پار خبره کی نہ شکری کی انسان ته وا انسان کت کافر نہ شکرے انکار دے کڑے نو راو گرزا ز غافر یم ز دې معاف کو او انسان ک چرته تکفور نہ شکرے نہ شکری دی زیاد کڑی نو وس راو گرزا ز غفور یم بیا دې معاف کو او انسان تو ایک تک کفار دیر ناشکر ہے چیدہ حد ناغوختے نو گورے بیا ہم بل طرف تا مزا ہم آیو سکی گا ما زا غفار یا ما وستن بیا بخم پریدم دینا نو غفار ہم ذکر کرے دے او غافر ہم ذکر کرے دے غفور ہم ذکر کرے دے او پا انسانانو کی خونا شکری دا او بیا خصوصا پا زنانو کی دا ناشکری دیر ازیاد ہے زکه خو نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي جهنم ته به زنانه زیات دي هغه ته پوس کوونه بډیر زیات دي نبی صلی الله علیه و سلم یې پتا سو کې ډیر صفاتونه دي خو یو صفت ته کیدا ده چې و تکفر نه العاشیره د خاون نه شکرې کو او بیا نبی صلی الله علیه و سلم خپل بیان کړل څنګه نه شکرې کو وې کچر دې خاون دې زنانه سره ډیر خو کی لیکن کچر دې دا خاون په یو خبره کې دې خطه برشي نو دا زنانا دا دی طول عمر خو آقا طول ہیر کی ویزا ما چرتا پا دی کور که خیر وقت نه استده
اما چر تا خج ون ونویس ارس حیر علماء علی کلی دی تاریخ فکر کردی دی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دربار تزی چی دسی دا اللہ دربار دروان دے یو زید تزی تا پوست دے که یو سڑے چر تزی موسیٰ علیہ السلام بس اللہ مختلف کوئی طور تزو وی زمان یو سوال لے دا اللہ نو تا پوستو نکی وی سا وی مال اللہ دیر مال نا کردے زی شمار لے نشم زب حساب نا پوئے گا تا دا اللہ نو تا پوستو که چی داو پچ کمی نی وی سای لگ زید چی لگا خوالان نبل سڑے ولی نو آغا جامع و لباس ہم نشتے رہے و زان پر شگو کرا پٹ کر لے وی تا سرپ او سرپ دا اللہ نا دا تا پوسو کا چیز سے چلو کم جی اللہ مانا سرپ او سرپ کپڑی را کی بس نور تمی ضرورت نشتے موسیٰ علیہ السلام چی دا اللہ در بار تلا دا اللہ نا تا پوسو کو واپس را رہے نو دے یو تی تا پوسو کو زد سو کم چی زمان مال کم شی وی اللہ وی چی نا شکریو کنو آغا وی زمان سرے خکڑی زنا شکریو زنشم کول چرتم نا دے دو یم وی زد سی چلو کم چھ مال صرف لباس راکی وی شکر و باسا دا اللہ شکر ادا کا نو اللہ بدل لباس در کی دے وی وی زما سر اکڑی چی دی چلے شکر ادا کم سیلے رالا غشکی تے وقت تورے لگڑے پاتے کے ویتا دے صرف کردے چی دے شکر ندیم خلاص کی چی من پنا شکرے بانے خرابی لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ وی کا شکر ویستا نو زبدر نعمتون زیاد کم او کنا شکری دی ویستا نشتا با دن واخلا پریدن دینا دا بودا را تا پوسو که بابا سنگ گئی سنگ یو مرم نا وی نور یم مرم نا نور خویم تو پا دی شکر ولی نو باسی چی تو جماعت ترات لیشی تو پا دی ولی شکر نو باسی چی خپلا دوڑے پا خپل لاس خلی تا غرزه پا دی ولی شکر نو باسی زنانا را تا پوسو که ابای سنگ گئی رو گئی نا نوی بس جو پا هر زی که وی چه غوا چه خلی میوالی نور خوشی دا صرف او صرف دا ناشکرے نہ خلا نو کہ انسان پزان کے دا ناشکرے دا مادہ ختم کی نو اللہ والا ڈیر سور کے پہر وقت کے الحمدللہ وے عرب پہر وقت کے الحمدللہ وے کسو کے تپوس کے الحمدللہ یو پا عقیدہ کی بے منی یو پا شکر کی بے منی نور شینی غٹا رمین دی خو پا دے دو کے بے خام خامنی عقیدہ ہی سیدہ یو دا اللہ پا نعمتون بانی شکر بس اللہ رضا عمل کرو تو پیخ رکھ